بسم الله الرحمن الرحیم. استاد کریم صافی یم. یو ځل بیا تاسو په درنو چوپړ کې حاضر یم. نن ورځ زموږ موضوع ده مایکروسافټ پاورپاینټ پریزنټیشن دریم درس. نن به موږ مهم درس دی زموږ د پاورپاینټ دریم درس. دو درسونه موږ ریکارډینګ کړیو خو خدای دې وکړي چې د هغې څخه تاسو څه زده کړي وي. راځئ زو په دریم درس باندې شروع کوو. دریم درس موضوع چې کوم ده هغه زموږ انزرټ مینو ده. نو دلته به موږ پاورپاینټ پروګرام راواغستو، بلینک پریزنټیشن باندې به کلیک وکړو. دلته موږ درس باندې شروع کوو چې زموږ نن دا په انزرټ مینو کې ویډیو به وي، اډیو او سکرین ریکارډر به. ګرانو مینوالو کو زمونږ د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ، زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته هر ویډیو په خپل وخت سره در ورسیږي. دلته راځو، دلته موږ دا آپشن ویو چې ویډیو څه کار کوي. دلته موږ ته یو لیکلي دي آنلاین ویډیو، دلته بل لیکلي ویډیو آن مای فیسی. آنلاین ویډیو څه کولی شي؟ تاسو کولی شئ چې خپل ویډیو په آنلاین ډول باندې خپل سلایډ ته را انتقال کړئ. دویمې لیکلي دي دلته به دی کې چې ویډیو آن مای فیسی. تاسو کولی شئ چې د خپل کمپیوټر څخه سلایډ ته یو ویډیو را انتقال کړئ. به دی چې تاسو کلیک وکړئ، دلته موږ سره یو ویډیو ده. دا ویډیو زما سره د سلایډ ته راغله. زه کولی شم چې خپلو لیدونکو ته پریزنټیشن کې دا وړاندې کړم. بل موږ سره دلته یو مهم آپشن چې دی هغه دی به د انزرټ مینو کې دی. دلته زه اوس لیکلی شم یو څه لیکل کومه صافی اکیډمي. بل مهم آپشن چې موږ سره دی آډیو دی. تاسو کولی شئ چې د خپل کمپیوټر څخه د سلایډ ته یو آډیو غږ را انتقال کړئ. آډیو آن مای فیسی ده. په خپل کمپیوټر کې سره آډیو غږی او تاسو یې لیدونکي ته وړاندې کوئ نه دا را انتقالولی شئ. بل دی ریکارډ آډیو. خپله په یو سلایډ باندې تاسو کولی شئ چې په خپله په سلایډ باندې یو غږ سیف کړئ. دلته به تاسو به د سر بټن باندې کلیک وکړئ. دلته به ستاسو غږ سف کول شروع شي. نو تاسو دلته د خپلو لیدونکو دپاره هر څه وړاندې کولی شئ. دلته که تاسو فام وکئ نو زموږ 12 ثانیې غږ ریکارډ شو. اوکې منی به تاسو کلیک وکړئ. دلته ستاسو چې په سلایډ باندې هر څه انتقال کړو دغه سپیکر باندې داسې کلیک وکړئ. دلته دا چې تاسو ووهئ نه ستاسو دا کم ساوند چې دی په سلایډ چې ریکارډینګ کړی دی هغه ریکارډ شو او خپلو لیدونکو ته یې نشر کولی شئ. بل دلته موږ راځو سکرین ریکارډ دی. سکرین ریکارډ خورا نن سبا یو ډېر مهم آپشن دی. زه دلته یو سلایډ کې څه لیکم او بیا زه کولی شم چې هغه تصریح کړم. سکرین ریکارډ به تاسو کلیک وکړئ. سلیکشن به والی چې څومره ساحه تاسو ریکارډ کوئ د خپل سکرین. زه ورته وایم چې ټول سکرین زه ریکارډینګ کوم. دلته کو تاسو ته راشئ، دلته به تاسو ریکارډ ووهئ. ریکارډ چې تاسو ووهئ ستاسو به دا ټول مکمل سکرین ریکارډینګ کیږي. د ویډیو په شکل به ریکارډینګ کیږي. څنګه چې زه دا سکرین اوس ریکارډینګ کوم نه دغسې به ستاسو دا سکرین هم د ویډیو په شکل باندې ریکارډینګ شي. ستاسو دغه ویډیو چې کومه ده هغه به یو سکرین ته سلایډ ته راځي. دلته چې کرسر پورته وخیژوئ نه دلته هغه منابع ته ښکاره کیږي. دلته چې تاسو دا سیف کئ نو دلته چې تاسو کوم سکرین ریکارډینګ شو په سکرین باندې چې کومه ویډیو وشوه هغه ریکارډینګ شوه او هغه یو سلایډ ته راغله. دلته چې تاسو کلیک وکړئ تاسو کولی شئ چې هغه ویډیو خپلو لیدونکو ته وړاندې کړئ. بل مهم آپشن چې دلته موږ سره دی هغه ډیزاینینګ دی. زه به دلته په سلایډ کې او څه لیکم او زما ډیزاینینګ آپشن واما. ډیزاینینګ څه کار کوي؟ دلته کو ما سره د مثال په ډول ډېر سلایډونه وي
ډیر سلایډونه وي او زه ډیزاینینګ کلیک کړم نو زما هر سلایډ به مغه ډیزاین اخلي دلته ولنې سلایډ دی کو دلته ما دا کلیک کړو نو ټول سلایډونه به زما دا رقم شي زه کو دا ډیزاین کلیک کړم ټول سلایډونه زما دغه رقم کېږي کو دا ډیزاین کلیک کړم ټول سلایډونه زما دا ډیزاین کېږي دلته مهم ډیزاینونه دي مهم شي دي دلته یو بل اپشن دی سلایډ سایز سلایډ سایز کو تاسو کلیک کړئ دا کو څلور په درې کو تاسو وي تاسو دا سلایډ چې دی دا 451 جوړیږي خو دا ډیر زوړ ډیزاین دلته بل دی وایډ سکرین د پلنو سکرین د فاره دی خو نن سبا وخت کې کو تاسو سلایډونه جوړول غواړئ تاسو به وایډ سکرین انتقالول سلیکټ کول غواړئ دلته به تاسو وایډ سکرین انتخاب کړئ بل چې د فارمټ بیک ګراوند دی بیک ګراوند ته رنگ ورکولی دا اپشن چې موږ وهو زمونږ داسې ډیزاین غوره کوي د بیک ګراوند کلر داسې دا اپشن چې وهو داسې دا اپشن چې وهو داسې زمونږ رنگ غوره کوي صحیح ده دلته راځو بل اپشن چې زمونږ سره دی هغه ترانزیشن دی دا به موږ آینده درسونه کې یو دا ډیر زبردست اپشن دی د سلایډونو لپاره ترانزیشن مین حرکتونه څنګه ډیزاین هر سلایډ ته څنګه حرکت ورکو دلته کو زموږ سلایډ داسې حرکت کوي دا کو زموږ سلایډ داسې حرکت کوي دا کو تاسو وایي سلایډ بس تاسو داسې حرکت کوي او دا کو سلایډ به داسې حرکت کوي دا به وي زموږ آینده درس په زموږ د ترانزیشن انیمیشن سلایډ شو نوي او ګرانو مینوالو کو زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته